سلامونه نیکې هیلې احترامات مو ومنئ ملګرو ځل بیا درته هرکلی وایو په هوپ انګلیش اکاډمي کې هیله ده چې روغ جوړ د حیثیت وافیت جامع به مو پرتن واوسیږي ملګرو راځو نن موږ تاسو 43 نمبر درس په 43 نمبر درس کې د بګنر 1 کلاس موږ تاسو وایو irregular verbs راځو په انګلیش کې definition وایو are those verbs which do not take ed in their past and past participle forms and their second and third forms are not always the same. صحیح شو د definition دی راځي موږ تاسو پښتو کې تعریف وایو موږ تاسو پښتو کې irregular verbs ته ویلی شو غیر منظم یا غیر قاعده لرونکي فعلونه صحیح شو مطلب د ځان لپاره کومه قاعده نه لري راځي موږ تاسو په تعریف کې وایو هغه فعلونه دي چې نه اخلي د دوی په تیر او په تیر کامل شوي وختونو کې ډي ای ډي او د دوی دوهم او دریم شکل تل یو شان نه وي مطلب دا دی په تیره زمانه کې او په تیره کامله شوې زمانه کې دوی له خپل ځانونو سره ډي ای ډي نه اخلي مطلب دوی خپل ځان ته یو قسم نورې بڼې لري مخصوصې صحیح شو راځو موږ تاسو په مثالونو کې وایو چې څه ډول دي دغه فعلونه راځو ملګرو موږ تاسو examples مثالونو ته راځو مخکې له دې نه چې مثالونو ته راسو تاسو په یو څه باندې مکمل پوه شئ چې موږ تاسو دغه verb که regular وي که irregular verbs وي دا موږ تاسو مطلب هغه ټایمونه چې دي هغه اوس زمانه ده اوس ساده زمانه تیره ساده زمانه او تیره کامله شوې زمانه صحیح شو regular verbs او irregular verbs په دغه درو زمانو کې راځي چې مثلا موږ تاسو وایو صحیح شو زه یو کار کوم یو کار ما کړی صحیح شو یو کار ما وکړ صحیح شو نو دا درې وختونو کې موږ تاسو یو کار تعریفو یا ورباندې غږیږو اوس موږ تاسو راځو دلته irregular verbs ته irregular verbs چې د ملګرو دا ځان ته مشخصې بڼې لري مطلب دوی د فعلونو په آخر کې همیش ډي یا په ای ډي باندې نه ختمیږي لکه موږ تاسو مثلا تیر وار ویلې که نه walk walked walked صحیح شو چې د ور په آخر کې به موږ تاسو ای ډي ورته ورکوله خو دلته هغه کیسه نشته ده مثلا زه وایم drink څښلو ته وایي صحیح شو sleep خوب کولو ته وایي صحیح شو او write لیکلو ته وایي په اوس زمانه کې زه وایم drink څښل drank تیره ساده زمانه ده drank او تیره کامله شوې زمانه ده صحیح شو یعنی درې حالته په قسم بڼو کې موږ تاسو تعریفوو یا وایو یې صحیح شو sleep صحیح شو خوب کول slept صحیح شو slept past simple کې هم slept دی او په past participle یا تیره کامله شوې زمانه کې هم موږ تاسو slept وایو write خط لیکل wrote صحیح شو چې په تیره ساده زمانه کې مو یو کار کړی وي موږ تاسو یو لیکل مو کړی وي موږ تاسو بیا وایو I wrote the letter صحیح شو ما یو خط لیکلی و صحیح شو نو write اوس زمانه کې موږ تاسو چې وایو خط لیکم write صحیح شو wrote past simple tense written past participle tense مطلب تیره کامله شوې زمانه ملګرو دا اوس موږ ستاسو د نن ورځې درس دغه عکس کې به تاسو وینئ چې 100 دانې irregular verbs یا غیر منظم یا غیر قاعده لرونکي فعلونه دي چې قسم بڼې لري مطلب مشخصې بڼې ځان ته نه لري په ډول بڼو سره موږ تاسو دغه فعلونه ویلی شو په مختلفو حالاتونو کې نو ملګرو د زده کول ډېر مهم دی تر څو پورې تاسو وکولی سئ په انګلیسي کې خبرې وکړئ وکولی سئ په انګلیسي کې یوه جمله ولولئ ویې وایاست او زده یې کړئ نو د دې لپاره دغه
regular او irregular verbs زده کړئ، ډېر مهم دی. نو تر راتلونکو ویډیوګانو مو پر سپیشل رب سپارم. ښه وخت، ښې شپې. الله مو حافظ ناصر شه.